ګوره دا زموږ زړه دی. موږ به مثال واخلو دا دواړه لاس چې دی ما رابند کړه دا دی زموږ زړه دی. نو دا زړه چې دی داسې کولاو وي چې داسې کله کولاو وي نو دا د اینې نه ډک وي. چې د اینې نه ډک وي نو چې کله دا کانټریکټ شي داسې یو دم چې دی داسې رابند شي. چې کله رابند شي نو دا اینه چې دی رګونو ته خواره شي. نو دا اینه چې رګونو ته خوارېږي نو دا اینه چې دی په دې رګونو باندې پریشر لګوي. لکه د اوبو موټر چې دی چالو دی نو دا په دې پیپونو باندې پریشر لګوي. نو دغه شان چې دی کله دا زړه کانټریکټ شي او دا اینه د زړه نه وځي رګونو ته ځي نو دا اینه چې دی په دې رګونو باندې پریشر لګوي. نو دغه پریشر ته چې دی سیسټولیک بلډ پریشر ویلی شي. نو ډاکټر وویل 120/80 بلډ پریشر دی. نو دا 120 چې شی دی او دا 80 چې شی دی. نو دا 120 چې دی دا سیسټولیک بلډ پریشر دی. کله چې زړه کانټریکټ شي او دې نه دا اینه چې دی رګونو ته خواره شي او دغه چې دا کم پریشر لګوي دغه ته ویلی شي سیسټولیک بلډ پریشر. دا 120 وي 120 mm/Hg وي. نو دا زړه چې دی داسې کولاویږي او بندېږي. تاسو په دې زړه باندې لاس کېږدئ نو دا چې دی داسې بندېږي او کولاویږي. نو چې کله بند شي دا اینه چې دی د رګونو ته خواره شي. بیرته چې کله داسې کولاو شي نو دا اینه چې دی د وجود نه چې دی دا اینه بیرته د زړه ته راشي. نو چې د زړه ته دا اینه بیرته راځي نو دغه پریشر ته ویلی شي دغه چې دا کم پریشر لګوي دغه ته ویلی شي ډایسټولیک بلډ پریشر. دا چې دی 80 وي. نو چې کله ډاکټر ووایي چې 120/80 بلډ پریشر دی نو چې بیا حیرانېږئ نه. دا 120 چې دی دا سیسټولیک بلډ پریشر دی او دا 80 چې وي دا ډایسټولیک بلډ پریشر وي. نو 120/80 چې دی دا نارمل بلډ پریشر وي. خو چې کله اوس د 120/80 نه چې دی دا بلډ پریشر سیوا کیږي 140/90 ته شو یا 160/100 شو نو دې ته چې دی د سیوا کېدلو ته بیا هایپرټنشن ویلی شي. کو چېرته کې د 120/80 نه چې دی بلډ پریشر راکمیږي لکه 90/70 شو یا 90/70 شو یا 90/60 شو نو دې بلډ پریشر ته بیا ویلی شي هایپوټنشن. امید لرم چې تاسو په بلډ پریشر باندې پوه شوي وئ. نو چې بیا کله تاسو له ډاکټر بلډ پریشر چیک کړي نو چې بیا کنفیوز کیږئ نه حیرانېږئ نه. نو دا 120/80 چې دی دا نارمل بلډ پریشر دی او چې کله د دې نه سیوا کیږي بیا ورته هایپرټنشن ویلی شي او که د دې نه کمیږي نو بیا ورته هایپوټنشن ویلی شي.